د پاکستان له لومړی وزیر عمران خان سره په دې سفر کې لوړ پوړي پاکستانی چارواکي ملتیا کوي. لومړی وزیر عمران خان چې واک ته له رسیدو وروسته په لومړی وار افغانستان ته سبا د پنجشنبې په ورځ د نومبر په 19مه د ولسمشر غنی په بلنه سفر کوي. ډیر تمرکز به د دوه اړخیزو اړیکو په پراخولو، د سولې په بهیر، سیمه ییز اقتصادي وده او اتصال وي. گفتگوهایی که در جریان سفر کومې خبرې چې په دې سفر کې مطرح کیږي هغه د دواړو هیوادونو د مناسبات او اړیکو د پراخولو مسلې دي، د اقتصادي همکاریو پیاوړي کول دي، او د پاکستان یو پلاوی له څه مودې راهیسې په کابل کې دی چې له افغان حکومت سره د تفاهم لیکونو پر تخنیکي اړخ کار کوي. ولسمشر به له عمران خان سره د سولې د پروسې په اړه هم خبرې وکړي. هیله لرو چې دا سفر مثبتې پایلې ولري. افغان حکومت که څه هم د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان دې سفر ته تر ډیره د اقتصادي همکاریو له اړخه ګوري، خو یو شمیر د پارلمان غړي بیا وایي چې د عمران خان دا سفر به له طالبانو سره د افغان حکومت د سولې د روان په بهیر هم اثر ولري. دوی وایي چې پاکستان د افغانستان په جګړې او سولې دواړو اغیز لري، او د عمران خان دا سفر هغه مهال کیږي چې په دوحه کې د سولې خبرې په ټپه ولاړ حالت کې دي. د عمران خان راتګ کابل ته موږ هیله لرو چې دوی صادقانه دا ومني چې واقعا همکاري کوي د افغانانو سره تر څو د سولې دغه بند پروسه بیرته جریان پیدا کړي او موږ سولې ته ولاړ شو. عمران خان راتګ به افغانستان ته په نیک فال نیسو. زموږ هیله او ارزو دا ده چې د راتګ وکړی شي چې دا کم ستونزې او مشکلات چې د افغانستان حکومت او پاکستان حکومت ترمنځ ته باید پای ټکه کېښودل شي. اما تاریخ دا ښودلې ده چې متاسفانه په پاکستان کې ملکیان دومره قدرت نه لري، قدرت د نظامیانو تر لاسته. نو زموږ هیله او ارزو دا ده چې د عمران خان هغه کومې ژمنې وعدې چې کوي دا په نظامیانو باندې هم تاثیر ولري. عمران خان په داسې حال کې کابل ته سفر کوي چې په تیر سپتمبر کې ولسمشر غنی او عمران خان سره په ټلیفون خبرې کړې وې او د دې سفر یادونه شوې وه. ولسمشر غنی پاکستان ته وروستی سفر د تیر میلادي کال په جون کې کړی و. په وروستیو کې د مصالحې د عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله او د پارلمان رئیس هم پاکستان ته سفرونه لرل. رحیم ګل، څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.